हेलिकॉप्टर के बाजू हेलिकॉप्टर बाजे तू हेलिकॉप्टर के बाजू परेशान का बना शर्मी के بسم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملن تاسو ټول روغ جوړه خوشاله وي نن رز د اتوار او زم کلی کی وادرې نو ستے کړه دې یو ملګری دې نو ما وې زه خو زم او تاسو مې سره لړ شي تاسو به مونږ زم کلی کی واده څنګه وي نو راځه را سره چې تاسو مې وینه او زه به لړ شم چې دې ویډیو به موکم او روټل به لړ شم نو راځه را سره بالکل تاسو دا خبره کوم چې زمونږه کلی کې ویډیو جوړول ډیر زیات ګرانه خبره ده ځکه چې دلته زمونږه کلی کې 90s او 80s خلک کوسیږي مطلب دا 1990 او 1980 خلک کوسیږي نو ډیر زیات بد ګڼې په ویډیو باندې نو کو داسې ځای پکې راځي چې آی کې دلته ښځه خبره نشم کولی نو تاسو صرف هغه ویډیو انجوائے کړئ خبر ادا دا چې زمونږ کلی کې واده شروع کیږي ډیر سحر وختي 9:30 چې دی شروع کیږي چونکې زه نن 11:00 پاسې دم ځکه چې بیګا ډیر زیات ناوخته اود شوی وم د دې د بجې چې ما سکار مارکو نو 11:00 چې رالم نو ډیر ملګري مې داسې و چې هغه تلي و ډیر خلک چې دین هغه تلي خو بیا هم ما کوشش وکړو چې تاسو زه په سکرین باندې راولم په ویډیو کې درته راولم چې دا زموږ د کلی خلک دی او دا دی چې دی د واده پروګرام دی نو امید لرم چې تاسو به دا انجوائے کې خو بیا هم درته وایم چې زمونږ د کلی واده ډیر په درز درز باندې خو زه ناوخته رالم نو ځکه داسې خالی خالی حجره ده بیا هم تاسو دا ولیدل خو هغه شانت نه ده چې کوزه چېرته 9:00 راغلی وم یا 10:00 راغلی وم نو ډیر هر څه به تاسو دا لیدلی وو ډیر ملګري ډیر خوشحاله خو چونکې زه ناوخته رالم ډیر خلک تللي دي نو په دې باندې به خاطر نه درنوي نو خبره داسې ده چې
دا روټه پروگرام هتا سولې د چوش او روټه مو خړه هو اوس دا ډوله پروگرام دی چونکې یو بجرا نو دو بجې ټایم ور کړل نو ما وی چې دا مونږ ورته کو یو نیو بجې زنګ کلیک مونږ دی نو هغه نه بس پر ځان تیار کو ډوله له ولړ شو نو دا ویډیو بزدل تک سٹاپ کوم ځکه چې بیا به ډیر زیات وګ دې شي کوزه پکې ډیر خبره کوم نو دا ویډیو بل تک سٹاپ کوم چې کله ډوله لزو نو بیا به دا ویډیو شروع کو نو امید دې چې تاسو به دا ویډیو چې دینه ډیر زرم ضرور سي او بل هغه چې تاسو به ډیر زیات انجوای کړئ ځکه چې د کلی بادر او ډیر زمګه مسافران مسافر روان چي دي دا یې ډیر زیات خوښ شي ها نو سین داسې چې د ډوله ټایم شو کپڑے به بدل کړي او اوس بزو شحالت در سره باسط تر سره فضل احسان دی وسیم دی یو گاڑی مکھڑے دے تو پائے کہ بزو نو گورو کنا چې راغلی دے گاڑی کنا دا ټول بزو ها ټولې له بزو دا ډوله گاڑی ها دې کیمرا جون نبی لوس ډوله روړو ڈولے بم گروڑو دا کنڈرونا او بس دا دے اس روان شو تاسو دالی دے شے پا رنگ روڈ ماندے روان یو چے کم رنگ روڈ چے دے دا مردان نا توشوے دے پا دے رنگ روڈ ماندے روان یو کنڈرو تا بزو سین کوچ سین داسې دی سین کوچ سین داسې دی چې مونږ دې وخت کې رالو کنډر ہوتا او د میرا جنبی ڈولے لا نو زدن نا نو داغه ټول ویو دل در کوم دا مهمخ تاسو چې کمخکاری دا سوپکه چې ناشته دا تور کوټ والا سپین جامو والا د دوا درې او میرا جون نبی نوم دی نو تاسو زه یو خاص کوم چې په کمنټ کې هم هاي کانګریس ور لور کې او لیکه ورتا مبارکي ور لور کې زکه چې دی به دا ویډیو ګوري بیا پوي چې دا وګوره ماته ډو چا مبارکيو نه وي نو هم هاي ولا مبارکي ورکه
راغلی وو میرا جنبی ډوله بس سوس راوچتولو والا بس سوس بزو واپس صحیح دا چې یو پروګرام هو شو تاسو په خپل سترګو باندې ولیدل دا ما سره ملګری وسیم خان دی چې کوم ګاډی کې وزیر راغلی وو اور دا چې دی باسط خان دی اور پل احسان دی شاہ خالد دی اور دا اسد دی وزیر راغلی وو په ګاډی کې اوس به وزیر زو یو ځای وزو کنه بل بل وزو زما هم چې بل بل لړ شو موږ دا په اچ باندې په هیلیپیډ باندې دا هیلیکاپټر ولاړ ها ها هیلیکاپټر په هیلیکاپټر کې وزو हेलीकॉप्टर के बजू हेलीकॉप्टर बाजे तो हेलीकॉप्टर के बजू परीक्षा का बना शर्मी के दादी कांडारे दरिदेश दादी कांडारे او بس روان شو اوس بزو خپل کړی تا کندر تر راغلی او بس ټول ټول ارسه ختم شو اوس بزو اجي خیر په ډېر کلو کې به داسې وي چې د جنج ګاډی نه مرشایي اغېستل د ډولۍ د ګاډی نه مرشایي اغېستل داسې وي چې څنګه چې یو کرکټ میچ یا میچ ګټل یا داسې مقابله وي مقابله ګټل نو هر یو جنج کې داسې وي چې الکان یو بل سره زتونه کیږي او چیلنجونه کیږي چې مرشایي ډبې به زه اخلم زه به اخلم نو مونږ هم یو کس سره کېښو د چیلنج چې مونږ وایو چې مرشایي ډبې به مونږ اخلو خو چونکې چې دی کې مونږ ودرېدو نو دې وخت کې څنګه ډولۍ ګاډ ودرېد نو شاته ورپسې بل ګاډی را روانو نو بس هغې ووهه نو بس زموږ هر څه پلین در هم بر هم شو پلین لاړ اوبو یوړه او مرچایي هم اوبو یوړه ځکه چې اکسیډنټ پکې وشو خیر جانی څه دغه پکې رانغې خو بیا نقصان پکې رانغې خو بیا هم بیا هغه شانتې مزه نه کوله کومه چې مونږ غوښته دای وخت کې مونږ بس خپل کلی ته نږدو یو او ډېر زر به زمونږ کلی رو رسی او دا به زمونږ اخیری ټرن مطلب اخیری اینډینګ پوینټ وي نو ګورو چې نور پسې اخوا څه کیږي ډولۍ مل روړ علیکم مبارک شه ټول ور ته مبارکي وایي ښه کمنټ کې دا به دې ګورې ښه وخه ډولۍ م روړه شکر الحمدلله ښه په خیر خیریت رو رسیدو ډېر مزه وکړه تاسو به دا ویډیو انجوای کړئ او کو انجوای م کړه تاسو به لاین کمنټ کړئ چې انجوای م کړو کو صحیح نه نو بس معذرت نه غواړو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته